Hello, dear students. Welcome back. Dear students, the video की डिस्कस को टाइप्स ऑफ नर्व इम्पल्स ऑलरेडी मू नर्व इम्पल्स है दे उस दवा टाइप्स खयू द dear students का खबर को नर्व इम्पल्स कुम दे dear students दवा टाइप्स थी इवत्तम नमायर को कंटिन्यूअस नर्व इम्पल्स या नॉन सॉल्टेटरी कंडक्शन या कंटिन्यूअस कंडक्शन आवते विलेशी dear students खबर कवको दा कुम नर्व इम्पल्स दे کوم نیورون کې کیږي داسې نیورون د سټوډنټس هغه چې وي نون مایلینیټډ نیورونز وي مطلب هغوی کې درې کسې دغه میلین شیت نه وي نو چې کله هغوی کې میلین شیت نه وي د سټوډنټس داسې کې نیورون ته منور کوو نون مایلینیټډ نیورون هغو کې د کیږي کنټینیوس نرو امپلس د سټوډنټس که اوس خبره کوو د کنټینیوس نرو امپلس چې ته ویلی شي د سټوډنټس already مو امپلس خبره کړې ده که زه دغه کې دغه نون مایلینیټډ نیورون لکه هغه ته ډرا کوم ممبرین اکزون والا نو مو دا ویلي وو چې ریسټ حالات کې د سټوډنټس کوم ممبرین وي مغه چې وي انسایډس کوم دی مغه چې وي نیګیټیو وي او بهارس کوم مغه چې وي پوزیټیو وي دا ریزن مو خیال دی ویلي لږ مو پیون څه کنټینیوس نر امپلس ته ویلی شي سیم اندازه کې دی خو डबल मेम्ब्रेन तरपा मु यो ड्रॉ कहू मका तो सिवनी पोइशो उस पंकोय फॉर एग्जांपल द मुकम्मल कुम लेंथ इची वाला दे एक्सॉन वाला उस द मुकम्मल कवक सूदी की मेलिन शीट निश्तो मतलब दच कुम दे इंसुलेटर रुकी निश्तो उस दुई दगा कुम depolarization दे डिस्ट्रूएंट्स मगा चिंगी की उस दा कुम मेम्ब्रेन दे दा छे दे dear students دا د مسا polarized membrane ده چې ده polarized membrane ده اوس مداوی لیدي چې کله دوی کې د کوم آینس دی مغه چې شي چینج شي نه بهار کوم د ډیسټرونس چې شي نیگیټیو شي او اننس کوم د مغه چې شي پوزټیو شي دی سټیټ ته منمر کړی وا ډیپولرایز سټیټ نو اوس د سټوډنټس د کوم دغه ویو دی دغه کنټینیوس وي راشه کې مخته کوم دی مغه چې کېږي ډیپولرایز کېږي او څه ډول کوم دی مغه د برا چې کېږي ریپولرایز کېږي نو مکمل انټایر لینث نه دا شي کې چې وي یو کنټینیوس وی وي چې ولا وي ډیپولرایزیشن والا پلس ریپولرایزیشن والا هو سیکوینس کې وي صحیح ده دا شي کې یو کنټینیوس کوم نرو امپلس ته د تمنمر کو کنټینیوس نرو امپلس یا نون سلټیټری کنډکشن د چوکي کېږي نون مایلینیټډ نیورون فایبر کې کېږي ویلي هغه ریزن دا د ډیسټرنس کدا لګ چې کوم زلګ اړان کو نو ډیسټرنس دغه کوم سا ریزن دار کوم دغه ممبرین د اکزون ممبرین دا کوم هغه مسکوم آینس و पोटाशियम आयन प्लस कोम सा सोडियम आयन هغوی د پاره د ممبرین چې ده پرمیبل ده مطلب دغه ځکه کوم هغه پمپس دي مغه ډیر زیات دي نو مغه چې کوي کنټریبیوشن کوي صحیح ده او پمپ کوم مغه اوپن شي بیا کوم آینس انټر شي دوباره ځکه دا کوم کنټینیوس کوم ویو ده ډیسټنس نر امپلس د چوي سلو وي ها ریزن دا چې پوتاشیم سوډیم کوم آینس دي کین کراس د ممبرین all along the entire length of the neuron. The nerve impulse travels as a wave of depolarization along the entire length of axon membrane. Every part of the axon membrane must depolarize and repolarize in a sequence. Say the khabari mo ki daga kum continuous wave of action potential then continuous wave of depolarization ده اندی ته منمایر کو continuous نر impulse مداوله سلو ده چوره سلو ده کدی سپیډ موکسو 0.2 نانومیټر نو نسا 2 میټر پر سیکنډ پورې چې دی سپیډ ده اوس قبل خبرو کو د سټوډنټس ای دوی کوم سا ریکوایرمنت انرژي ولا مغا ډیر زیات ده مطلب دا شی کنټینیوس کوم سا نر امپلس ده څه شوز مغه مخته کنټکټ د کیږي دوی د لپاره زیات انرژي ضرورت ده مور نیډ اف انرژي صحیح ده یا ریکوایر مور انرژي هغه ریزن چي ده ریزن دار چې دغه ځکه چي دي آین پمپس دي
هغه آین پمپس کوم دي مغه زیاتیا دي پلس مغه اکټیو وي ځکه دوی کوم سپیډ دی مغه چې د سلو دی او دوی ته زیاتې انرژي چې دی ضرورت دی. هوډي سټوډنټس اوس دویم خیو مغه د سالټیټري نر امپلس. سالټیټري مطلب چې د سټوډنټس جمپینګ جمپ مطلب چې د جمپینګ نر امپلس دا چې یو کنټینیوس وو دي ته جمپینګ نه ماویلی ورکړی شوی دی اکچوال کې جمپ نه کوي لیکن د نماویلی ورکړی شوی دی مغه ته اوس ریزن خیام. هوډي سټوډنټس پام کوئ کوم سالټیټري نر امپلس دی دا کوم نیورون کېږي مایلینیټډ نیورون فایبرز کې کېږي داسې نیورون فایبر د سټوډنټس هغه کې چې ورکوي میلین شیت ورکوي که فار ایگزامپل زه یو داسې کې سمپل هغه ډرا کوم اکزون صحیح دی دغه فار ایگزامپل بهر ته چې دغه میلین شیت دی دغه او میلین شیت کوم دی د سټوډنټس مغه کنټینیوس نه وي صحیح دی او منځ کې ګیپ وي دی ګیپ ته مونږ نوماوی ورکوو نود آف رنویر دغه نود آف رنویر صحیح دی. اوس پام کوئ اکچولی چې کېږي ډي سټوډنټس که دغه ځای کې ستوک سوم اننه کوم ممبرین د مغه چې وي نیګیټیو بهر چې وي پوزیټیو وي اوس یوه خاص تریشولډ ویلې راشي ډي سټوډنټس اننه ممبرین چې کې پوزیټیو کې بهر چې کې نیګیټیو ممبرین چې کې ډیپولرایز کی اوس دغه کوم ډي سټوډنټس دغه ځای کې میلین شي ته کنه مکمل د گرین کلر والا مرکب ته مغه سیم کوم دغه میلین شي ته کنه دغه ځای کې دغه الکتریکل کوم امپلس دی مغه فلو نشي کوی ویلی انسولیټر دی فیټي لیر دی اوس دغه ځای کې چې کېږي دغه کوم ممبرین دی د سټوډنټس دغه نود آف رنویر والا دا چې دی نیګیټیو دی بهر چې دی پوزیټیو دی ډیپولرایز دی اوس دغه ځای کې موږ د کوم آینس دی مغه زیات شي صحیح دی اننه کوم څه پوزیټیو آینس دی مغه زیات شي نو پوزیټیو آینس کوم دی جمپ کې دلته راشي نود آف رنویر ته دا ول نیگیټیو مغه چې کی پوزیټیو کی صحیح شو او کوم گیټس تی مغه اوپن کی دالتا به دغه ځینه جمپ کی دالتا جمپ نه کوي اصل کې د آینس فلو کوي تیزه سره دالتا راځي صحیح دی نو دا شي کې نود ټو نود نر امپلس کوم دی مغه چې کی حرکت کوي ځکه موږ نمایر کوو سالټیټري نر امپلس صحیح دی ویلې چې کوم دغه میلین شي ته دغه کوم گرین کلر دی صحیح دی د کې کوم هغه پوتاشیم آینس دی یا سوډیم آینس دی مغه ان اوټ نشي کېدای نه بچی کېږي نود ټو نود دلته سي نود ټو نود آین ایکسچینج کېږي د سبریحي کا د نر امپلس چې کوي جمپ کوي حالانکه جمپ نه کوي صحیح دی کوم د ګیپ دی صحیح شو یو ګیپ نه کومه پوزیټیو آینس دی بل تروشي کوم هغه ګیپ ته مغه چې کی ډیپولرایز کی په دبل چې کی ډیپولرایز کی دبل چې کی ډیپولرایز کی او رس ول چې کیږي ریپولرایز کیږي نو دا شي کی کوم نر امپلس دی هغه ته منور کوو سالټیټري نر امپلس صحیح دی اوس میلین شي دی کې ورکې امپرمیبل دی پوتاشیم لپاره سوډیم لپاره صحیح دی سو پریونټس آیونیک ایکسچینج اینڈ ډیپولرایزیشن fiber along the whole length of neuron دی وجه نه کوم دی انټایر لینث کې کوم دی دغه فلو نه کوي صرف څنګه فلو کوي د ionic exchange and depolarization occurs only at node of Ranvier. So the action potential nerve impulse is conducted from node to node in jumping manner سبریحي کا جمپونه د کوي صحیح دی skipping the insulated region کوم دغه انسولیټډ کوم ریجن دی صحیح شو د کوم ځکه میلین شي ته چې کوي سکیپ کوي او نود ټو نود چې کوي دا شي کې حرکت کوي دا شي کې نر امپلس ته ډي سټوډنټس مونږ ماویر کوو سالټیټري نر امپلس this kind of jumping nerve impulse is called saltatory nerve impulse ډي سټوډنټس که خبره کول چې وي فاسټر وي ډیر تیز وي تقریبا 120 میټر پر سیکنډ کو نه دی چې وي سپیډ وي او دیتا ډي سټوډنټس ډیر کم انرژي ضرورت require less energy ویلي دغه ځکه آینس کوم پمپس تی مغه زیات اکټیو دغه ځکه پمپ صرف اکټیوي نود ټو نود صحیح دی ځکه تیز یاوي او پلس انرژي ډېر کم ضرورت وي که تاسو ته اگزامپل خیال و که فار ایگزامپل مخکې زمانو کې داسې کې یو غټ ګیډ جوړولو دله فار ایگزامپل بادشاه محل و نو ماس کې زیات ګیپ ورکې و که چا د حمله کولی دغه ځینه کومه کاس و واسنده کېناستو بیا تلو څه پیغام در رسول و دوی د ګیټ مات کړی و پوره نقصان دې ورسولی و بیا دوی چې وکړو دوی داسې چل وکړو چې د مانس کې ستنې غونکې جوړې کړي مرچې غونکې مانس کې
بیا کله خطر راشي شو دغه ځینه فور ایگزامپل کوم مرچا واغه کې د اور ولګولو دي د اور ولګولو دغه د اور ولګول دغه د اور ولګول دغه د چار پټ پاته لګي دا خطر ده نر امپلس کوم دی سالټیټری مغه چې کوي جمپونه کوي او کوم مانس کې هغه ده کنه انسولیټر کوم لیر دی مغه چې کوي سکیپ کوي ځکه فاست او زیات انرژي ضرورت نه ویل سو کام کوم آین پمپس دی مغه اکټیوي صرف نود ټو نود اکټیوي ځکه چې ده ریکوایر لیس انرژي